ته مرګره پولیس او انټي کرپشن د پی ټی آی په خوانی منه ګلزفر خان په کور چاپا وهله. چاپې دوران پولیس ګلزفر خان د کور نه گرفتار کړي. انټي کرپشن وایي چې ګلزفر خان باندې د تعلیم محکمه کې کلاس فور ملازمینو د برتیانو مبینه خورد برد الزام و. بلخوا د باجوړ پی ټی آی رهنما ډاکټر حمید کاروایی بزدلانه فیل ګرځولې دي. پولیسو تر مخه باجوړ کې پولیس د پی ټی آی رهنما ګلزفر خان په کور چاپا وهلې ده. چاپې دوران ګلزفر خان گرفتار کړي شوی دی. پولیس وایي چې ګلزفر خان خلاف د کرپشن او تعلیم محکمه کې د کلاس فور ملازمینو او برتیانو کې بیضابطګو او سرکاري فنډس کې خورد برد مقدمه درج ده. ظفر ګل ته یو ځله د پیښې لپاره نوټس هم لیږلې شوی دی، خو هغه د نوټس باوجود انټي کرپشن کې نه و پیښ شوی. د پی ټی آی رهنما ډاکټر حمید وویل چې نامعلومه کسانو ګلزفر خان کور چادر او چاردیوارۍ تقدس په عمل کړی دی. داسې کاروایانو به مخکې نه سه اثر کړی دی او نه به اوسو کې. چارسده پولیس د سټریټ کرایم په ضد د کاروایۍ دوران شپږ څلوېښت ملزمان نیولي دي. د ملزمانو په روانه میاشت کې مختلف پولیس تاڼو کې درج شوې څلېرېش مقدماتو کې نیولي شوي ملزمان د راهزنۍ، ډکیتۍ، موبایل سنیچنګ، غلا به شمول مختلف مقدماتو کې پولیس ته مطلوب وو. ملزمانو نه لکو روپۍ او قیمتي سامانونه هم برآمد شوي.